Bismillahir Rahmanir Rahim. Next topic mung sara peda food shop ke pade dust tool bande dai lagat de shortcut mung sara shift o dai da gora shift o sara dust tool sponge tool aw bal mung sara sarazi burn tool sarazi no first of all the dust tool tarazu da de square bracket na mung da de size yaad ka us da mung da sa maqsad da par use ko dust tool aw burn tool chukungi like a dust tool the day maqsad da para mung us kole shu ta subah katli zani picture ki da face se pa face pa ni darkness ziyati yar sara na kata so gwaade che da de face na torwale ya kab de background ki da torwale wagaire da khatmal gwaade no de da para ta su us kole shai dust tool mung size ziyat او صرف تاسو کولای شئ چې کوم طرف ته ایریا لکه داسن کولای شئ چې مطلب تاسو یو پکچر وباسي او هغه پکچر ټو سایډ کی مطلب دا یو طرف ته چکم دی وایټ نه زیاتې دی بل طرف ته ډارک نه زیاتې نو که تاسو وګورئ دا یو لیمټ سره څکا په پکچر کې سپین والے راولي تاسو کتای شئ کلیک کوه بار بار دا وګورئ نو په پکچر کې چې کوم یو تورواله او هغه تورواله موږ سره ختم شو نو پکچر کې مطلب چې کله تورواله نو هغه تاسو چینج کولای شئ چې تا وایټ نشته فار ایگزامپل دا بیک گراوند موږ سره دا موږ سره لکه هغه ځین چې دا لکه موږ سره صفار شي نو تاسو کتای شئ د دې په ذریعہ باندې موږ څوک دا بیک گراوند کې وایټ نه زیات کړ نو په ایزی طریقې سره تاسو کولای شئ چې په دې کې څه کړئ وایټ نه زیات کی یا دا سی یو پکچر چې دا غو فیس سی تور یې سره او تاسو ته وی چې مطلب مونږه دا فیس سای د الک صفا کار سره نو که تاسو د دې دا فیس صفا کول غواړئ نو فور ایگزامپل مونږ په دې باندې کلیک وکړو زیان چې د دې دا فیس لک صفا شي زوم یې څخه ان کا او دل تراشه شفټ او پریس کار سره او دا سکوئر بریکر سره د دې دا برش سایز کار نو ګور تاسو په دې باندې صرف یو دل دا کړی نو ګور په دې پکچر کې څه زیات شو وایټ نه سر سره مزید زیات شو بیا مو اف ټو ویل ک زما د دې کنټرول جی ډوپلیکیټ مو خسته د دې لیر او دل ته مونږ ته چې دا رینج مو څنګه پکار دی د دې لپاره برش مو څنګه پکار دی سافټ یا هارد نه زیات دا مو ویلو کنه نو ګور تاسو یو زل دا کړنه نو په دې کې هارد نه زیات شو کچری دا تاسو کم خستین بیا په سلو سلو غسرتا سره څه دا رڼا په دې کې زیاتې کنټرول جی دا ډوپلیکیټ زټ مو پریس اوس را لودل ته ما خبره دا کوم یو برش تاسو په کار دی دا برشم دی دا برش دی دا بار بار مونږ په لاس لیکچر کې ویلیو خارینج څنګه مطابق په شیډو باندې خپل غواړي یا میټون باندې یا هایلایټینګ ګوره هایلایټس په دې باندې راځین چې کله تاسو هایلایټس وخلی اوس ګوره په دې کې څه دی دا هایلایټ وایس تاسو ته وخی ښه چور مطلب په دې باندې دا رڼا سره زیات کی خو دا څه خو یو پکچر بیا پته لګی چې دا خو فول اډیټ شو دی یا هایلایټینګ موږ د بیک گراوند د پاره مې یوز کول شو کدا سی یو ریای چې هغه تاسو هایلایټس کول غواړي دې لپاره تاسو د دې دا رینج چینج کولای شئ خو مونږ دا سینای په کار مونږ به دې ځینې سیمپلی وخلو څه دا میټون بس دا یو نارمل یو آپشن دی تاسو کلیک وکړئ نو په دې کې چې څومره توروالی په دې پکچر کې هغه تاسو ته څه ختم کا او وایټنس په دې باندې زیات کا فرسٹ ټایم پکچر داسې او اوس مونږ سره داسې شو ٹھیک شو نو په پکچر کې توروالی ختمول وایټنس راوستل که تاسو شیډو وایس وخلئ نو شیډو کې دومره فرق نشته ښه دام بنسبت د هایلایټینګ لکچر دی نو دا میډ ټون او په دې کې دا شیډو چې کوم دی یعنی دا شیډو وایس چې کوم دی هغه سره ختمي صحیح شو نو رینج په دې باندې خو میډ ټون تاسو انتخاب وای او دې په ذریعہ باندې په یو فیس کې یا یو پکچر یې پاغه کې یو فیس مطلب سی وایټ نسی بل ډارک نسی نو دې په ذریعہ باندې تاسو کولای شئ چې په دې دواړو کې دا وایټنس برابر راولای د دې هر سره برابر شي ٹھیک شو نو موږ سره پکچر بالکل اوس صحیح شو فاسٹ ټایم داس اوس موږ سره داس نو پکچر کې رڼا راوستل یو فیس صفا کول دي لپاره خو مخکین ټولز مونږ ویلو برش وغیرہ
خو تاسو یې د دې په زیره باندې صفا کولای شئ. دا ایکسپوژر چې کوم یو دی د دې ځای نه تاسو وګوره په دې باندې دا فینګر علامه چې راشي لفټ طرف ته چې کوئ د دې ایکسپوژر کمږي پرسنټ او که چېرې رایټ طرف ته کوئ نو دا زیاته ګیر سره اوس که مطلب دا تاسو کم کوئ او مونږ بیک لاړو اف ټویل ته او مطلب ایکسپوژر هم چور صفر که نو که تاسو دا څومره کوئ نو دا مطلب ما خبره لکه څنګه چې تاسو دا هارډنس کم کوئ یا زیات کوئ نو که دا کم وي خو په کم هغه سر به دا وایټنس زیاتېږي او که چېرې تاسو یې فول کوئ نو ګوره اوس په لږ په هغه سره هم دا وایټنس په پکې زیاتېږي سر ټیک شو. بل مونږ سره دا پروټیکټ ټون کې وښیي چې آیا که چېرې دې سره داسې نور وغیره کلري نو دا تاسو پروټیکټ ټون کې چیک آن کوئ خو که تاسو چیک آف کوئ او که آن کوئ اوس د دې داسې خاص پته تاسو سره نه لګي ښه نو دې مطلب دا دی چې دا غیر ضروري چې کوم کلري دا زمونږ سره څه نه پکې راځي او که چیک آن نو بیا دا نور کلر هم تاسو سره څکه وایټنس کوي خو د دې دومره کار په دې ټول کې نشته ښه. نیکسټ مونږ سره دا برن ټول دی ګوره دا صفائی راولي سپینوالی او دا څه دی مطلب د دې اپوزیټ دی سره توروالی راولي. نو زموږ سره یو پکچر دی دلته په دې کې د دې دا هیر سټایل څه دی مونږ سره چینج دی که نه وایټنس په دې کې زیات دی نو مونږ وغوښته برن ټول او زه رالم د دې دا برش سایز مو زیات که ایکسپوژر مو دومره که هایلایټس پر اوستل غواړئ شیډو پر اوستل غواړئ او ما خبره ده نو مونږ به څه واخلو دا میډ ټون ګوره دا هایلایټس سره ته وښومه چې دا په دې کې څه کار دی ښه بیا په دې کې لږ کار زیات دی سره نو مونږ دغه میډ ټون واخیسته او زه غواړم چې د دې دا هیر سټایل چې کوم دا بلیک طرف ته لاړ شي نو ګوره اوس مونږ سره د دې پکچر کې څه زیات شو ډارکنس پکې زیاته کی تاسو لیدای شئ که نه نو په دې کې مونږ سره ډارکنس زیات شو ښه ټیک شو. زه لاړم بیک واپس اف 12 مو پریس کړه کنټرول جی مو که او دلته رالی ما چې نه دا هایلایټس ته په زیات شي نو ګوره هایلایټس ته تاسو ګورئ ښه اوس ګوره په دې کې مونږ سره څنګه دی دا تاسو بار بار کوئ ښه هایلایټس په دې کې بدل دی په هغه کې لږ بدل ورسره نو بس کلیک چې کله تاسو هغه نه یو سلیکشن وکړئ بیا یې تاسو ته بدل کړئ نو دا هیر سټایل څه شو هایلایټس وایي سرسره که دې ځای نه زه دا شیډو واخلم نو ګوره شیډو کې بالکل څه کږي سره تور کږي سره یعنی شیډو وای سر سره کږي ښه ټیک شو. زما واپس بیک لاړم او که زه د دې دا زوم زیات کم او اوس رالم دې ځای نه مو واخیسته برن ټول او دې ځای کې مونږ دا هایلایټس کې چیک آن کړ نو ګوره زه دا فیس کې ډارک نه زیاتوم په دې باندې تاسو بار بار کلیک وکړئ ښه اوس په هایلایټنګ کې څنګه دی او که زه دې ځای نه دغه میټون واخلم نو ګوره تاسو کتای شئ چې دا داسې ښکاري لکه بالکل چې څه وایي سره ښه ټیک شو. او په هایلایټنګ کې صرف هایلایټ وایي سر ضرور ښیي او که شیډو د دې نه واخلئ نو شیډو کې دومره خاص هغه نشته ښه خو اصل کې دا شیډو او میټون چې کوم وي نو د برن ټول کار صحیح راځي مطلب سزیر سره یو پارټ یو حصار سره سازي او دا هایلایټینګ کې بیا سي هایلایټ وای سر سره وخی خو نو هغه سي صحیح ناراضي لکه څنګه چې مطلب د دې خپل ریل کاري سای میټون او شیډو وخت کولای شي ښه نو ګور دا ایریا څنګه ده لکه یو سوی ایریا چې کوم ایر سره ټیک شو. په پکچر کې توروالی او وایټنس راوستل وایټنس ډز ټول او برن ټول ډارکنس څه کارتا شو کوي که مطلب تاسو غواړئ چې یو پکچر مونږ سره دی په هغه کې رڼا زیاته ده یا مخ ورته خرابول غواړئ لکه دا پکچر شو مونږ سره یا یو دا پکچر شو نو زیان چې د دې دا مخ ته څه شي دا د تور شي نو که تاسو دا هایلایټس ورته واخلئ نو مخ څه کږي څه خیرن کږي سره ګوره دا می ټون په واخله ټیک شو نو بالکل سره له توروالی په دې کې زیات شو ورسره ښه
خدام او ټول کو واپس لاست کمان مونږ سره چای سپنج ټول دی ګوره سپنج ټول د پاره ز یو داسې پکچر اخلم چې هغه د نور هغه لک ډیفرنٹ یې سره دا به تاسو کنورټ کې څه ته جی پی ای جی ته ایډیټ په دی باندې او دین تاسو براشه سیویس ته جی پی ای جی ته او دا به ریپلیس کې په دی باندې ها ټیک شو مونگ ده ده سایز زیاد که سایز مو مزید نورم زیاد که نو دل ترالو سپنج ټول تا گوره سپنج ټول کار دا ده چه دا پا پیکچر که چه که گری سکل زیاد ایر سره یعنی پا پیکچر بانده مزید خلوال ایر سره ولی فلو چومرا گهرائی که مو پا کار ده گوره مونگ دل تکلیکو که نو دا پکچر چکو مونگ سر دای پا دے که دا بیگراؤن چکو مو دا مونگ سر خڑوالی طرف تروان شو کزد دا سوکن چه دا F12 کم او یان چه دا کوم پا دے که چه باڈی مونگ تا پا نظر رازی نو دا دا مونگ سر چشی ساده کلر که داشی خواه ڈی سیچریٹ یا سیچریٹ وقت لیر سر خواه سیچریشن چکو مونگ انٹینسیٹی دا دے کلر انٹینسیٹی دا وخی خواه دا پیکچر خو آلڈی ایڈیٹ شو آئی F12 او ذرا لنسا تا سپنج ٹول تا سائز مو زیاد که تاسو کتای شئی دا بیگراؤن چکومه دا مونگ سرا ساده شو تاسو با داس پیکچر کتلی که نا چه مطلب بیگراؤن چی سر گریس کیلی او دو باڈی والی چی اگر پکی ہائیلائٹر سر رہا گلی ٹک شو متاس کولی شے چی داستی چوکے یو پیکچر کنورٹ کے سر لکہ دا یو پیکچر شو دے دا پارا سپنج ٹول نو دا گری سکیل شو دا مونگ سر اول نا دا سی گری سکل را غلو دا پیکچرم دی باندی خا کانٹرول جی دا دی ڈوبلیکیٹ نو پیکچر چه کول یا باڈی گری سکیل تا چینج کول دی یا دا دی بیگراؤن چینج کول دی خواه Thank you.
او که بیا مطلب تاسو سره داسې ایریا زیاته دا گری سکل شین د لپاره تاسو دغه هیستری برسټولیوس کولی شئ چې کومه غیر ضروري ایریا تاسو سره شوي نو هغه تاسو دې ځنه بیا ختمولی شئ. ښه ٹھیک شو فسٹ ٹائم پکچر دا سو اس مونږ دا څه کې گری سکیل تمو چینج ک په دې کې دا فلو مخکې مونږ ویلا او کم یا زیات خستل کې دا مطلب زیات نو بیا به دا خړواله په دې کې زیاتګي او چې کم نو بیا به سیر سره کم خړواله په دې کې راځي. ها ډیسچریشن په کار دی یا سچریشن په کار دی؟ ګوره سچریشن چې کوم یو دا مونږ مخکې ویلا او یعنی هیو کلر ته ویل شي سچریشن د دې انټنسټی ته ویل شي. ها دا اوس مونږ سره سچریټ وایس راځي سره دا هغه انټنسټی په دې باندې زیاتګي د کلر مطابق یعنی څنګه چې بیک گراوند یې هغه پر راځي او که چېرې تاسو دا جی سچریټ وخلئ نو بیا بسی په دې کې هغه کوم گری سکیل چې هغه بر سره شروع شي. ښه که چېرې دغه لاندې نو بیا داسې کار کوه چې د بیک گراوند نه کلر اخلي هغه تاثر اخکوي مکمل او که گری سکیل مو پکاري نو دا کلر انټنسټی به تاسو یعنی د دې اپوزیټ وخلئ بیا به تاسو سره هغه گری سکیل په دې باندې شورش. ٹھیک سو بس.